السلام علیکم دوستانو، زه منظور خبرې کوم. د الکترونیک میډیا سره زما تعلق دی. کېدای شي لږ ډېر ملګري ما پېژني مو. دوستانو، زه په یوه اداره باندې ستاسو سره یو څو خبرې کول غواړم چې د هغې نوم دی خپل کور فاونډیشن. د کالج هم دی، سکول هم دی، هاسټل ورسره هم دی. دا په مینګوره کې دی، سوات کې دی. ملګرو، د دې ادارې کار څه دی؟ دا په یتیمانانو بچو باندې، په بې سهاره بچو باندې بالکل مفت تعلیم کوي چې کم بېوسه وي. یوازې تعلیم پې نه کوي، د تعلیم سره سره هغې له رهایش هم ورکوي، خوراک ول هم ورکوي، جامه پیزار ورته هم ورکوي، دوایانې، ډاکټر. مطلب دا چې د ژوند څه ضرورت ټول ورته دا اداره پوره کوي. لکه څنګه چې یو پلار د خپلو بچو ضرورت پوره کوي، همدغه شان دا اداره د خپل کور فاونډیشن د یتیمانانو ته د ژوند ټول ضرورت پوره کوي او تعلیم ورته هم ورکوي. ډېر بچي چې په هغې کې جنکۍ هم دي، چې په هغې کې هلکان هم دي، تعلیمونه یې پوره کړي دي او اوس ښایسته ژوند کوي، کامیاب ژوند کوي. خو ملګرو، ګراني زیاته شوې ده. ادارې خو په مفتو کې نه چلېږي که نه، هغې ته به د کومک ضرورت دي، هغې ته به زما ستا د خیرات، صدقات، زکات ضرورت دي. نو ډونیشن پکار ده چې مونږ ورسره په دې کې هیلپ کوو او خپل اخرت ښایسته کوو. تاسو چې یتیم په سر باندې لاس کېدئ، نو الله به درنه خوشحاله شي، دنیا به مو هم ښایسته شي، اخرت به مو هم ښایسته شي. که تاسو لږه پیسې په دې یتیمانانو دپاره ورکوئ، نو الله تعالی به د هغې په بدل کې تاسو له ډېرې درکړي، بچي به مو کامیاب شي. نو ملګرو، زه سلام کوم د دغې ممبرانو ته چې په هغې په دې تنګ لنډ کې دا دونه د اداره وچلوله او مخکې هم چلوي. نو مونږ له هم پکار ده چې مونږ هم څه سپورټ وکړو. یوازې خو دا د هغې ټیکه نه ده که نه، مونږ پکې خپلې حصه اچوو، هر وخت پکې اچوو او دې ته نه ګورو چې دا لږې دي او که ډېرې دي. که لږې او که ډېرې، څه نه شي حصه پکې د دې یتیمانانو کوئ، په سر یې لاس کېدئ. دا زمونږ بچي دي، دا یتیمانان زمونږ بچي دي. مونږ به دې یتیمانان کوو نه، مونږ به د دې سهاره جوړېږو د الله نه پس. نو دا زما یو څو خبرې دي، یو درخواست دی تاسو ته. په دې باندې سوچ وکړئ، په دې باندې عمل وکړئ، بل آخرت ښایسته کوي، دنیا هم ښایسته کوي. تاسو ته به خوشحالي میلاویږي، سکون برته میلاویږي په دې کارونو کې. پیسې خو هسې هم لګي په فضل خرچانو کې. نو ښه نه ده چې په ښځه کې په کار راولو. تنګ لنډ ژوند دی، ختمېدونکی ژوند دی. نو ښه ده چې دا پیسې چې صاحب حیثیت خلک نو چې دا قیمتي کړي او خپل آخرت هم ښایسته کړي، دنیا هم ښایسته کړي، بچي هم ښایسته کړي او د ماشومانانو چې دی مستقبل هم روښانه شي. ډېره مهرباني، زما په دې خبرو باندې لږ سوچ وکړئ. شکریہ. इस वीडियो को सदका जारिया समझकर आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।